دار دو آیا چه وقت سنگ تیری گی بچه وقت خم زیدار خم زو کی کی بڑی مین تیری گی وقت وی گران دا وی گرانی دا چه مسافر خپشی بخیر راغ لیزیم لانجا مار یار لکه سنگ چه شاعرانو تا دقام سترگی وی لکی گی امدغشان تی صحافیانو تا دقام جب یعنی خلو وی لکی گی مطلب سنگ چه شاعران دخپلو شیرونو پا ذریع پا قام کی جذبه پیدا که و قام تسام الار خی امدغشان تی صحافیانو مایک پلاسو یا دا نیوز چینل پا ذریع دا قام پا مسلو خبری اتری که و دا قام دا پار آوازو چطی و نن سبا چه سنگ پختون قام پستر گرون شوی ده یعنی دست دو روپیزو و لیبرل شاعرانو دا لاس تبا و برباد شوی ده امدغشان تی نن سبا پختون قام پا خلوم گونگی شوی ده یعنی آغا صحافیانو هم دا پختو و پختنو دوارو نن سبا جامعه پا بر غاره باندې داسې د بيدردې سره استلی دي لکه قصاب چې څنګه د بيدردې سره د اختر په ورځ د ساروی نه سرمن وباسي هغه داسې چې کلم یو کس مایک پلاس کې راخلی او صحافي جوړیږي نو اول هغه د جرنالیزم ډیگری کوي د صحافت کورس کې د صحافت او د مایک دراغستلو اصول زده کوي نو بیا هغه مایک لاس کې راخلی او صحافت شروع کوي او ځان له صحافي نوم ږدي او نن پښتون قام ته د زلالت ډېر هارونه د څه دو نمبر صحافیانو د لاسه په غاړه کې ورچولی شوي دي هغه داسې چې د پښتو ژبې چې څومره هم صحافیان دي او مایکونه یې په لاس کې راخیستي دي نو زیات تر پکې سوچان پړه دي چې نه د صحافت د سواد نه خبر دی نه د هی نه خبر دی نه د تی نه خو بس په سل روپۍ ځان له مایکونه اخیستي دي او کله یو لپس پیګمو کې ورمنډي او کله بل له دې ځای کې زه دا نه وایم چې دغه روپیوال مایکونو والا دو نمبر صحافیان په لاس کې مایک ولې راخلي بلکې زه دا وایم چې بالکل دغه روپیوال مایکونو والا دې په لاس کې مایک راخلي خو د صحافت مایک نه بلکې هغه مایک په کوم مایک باندې چې کباړیان په زور سوزکی کې پولی خرڅي او کوسه په کوسه په مایکونو دا چغې وایي چې واخلی پولی واخلی پټیمانو په زړو بوټانو په وسپنو او په چپړو دغه د کباړیانو والا مایک د پښتو دغه دو نمبر صحافیانو سره خوان کې د صحافت مایک د دیو په لاس کې داسې بد ښکاري لکه څنګه چې د نایي په لاس کې ټوکیا بد ښکاري او د قصاب په لاس کې قینچي نو دغه دو روپیزو مایکونو والو کې چې نن سبا کوم مایکونو والو ځان په انتهایی بدبودار لیول باندې شرمولی دی په هغو کې یو دی دا سلمان مردانه د شکل او صورت نه خو روغ ښکاري خو چې څوک یې خبرو حرکتونو ته وګوري نو دا خبره ورته بالکل کلیئر شي چې د ده نه غټ جاهل او په دماغو لیونی شوی انسان به په دنیا کې بل نه وي او د دې خبرې به هم تاسو ته پته وي چې د دې د دغه کریک شوي دماغو د علاج د پاره سه کسانو دا د 14 اگست په ورځو کې په ډک بازار کې داسې ټکولی وو لکه دیر والا چې د منی په موسم کې د بیرانجانو په وچو کوتکو باندې وږي ټکوي او په کاروم دې سره داسې و ځکه چې نور خو پرېږده خو یو سپینګیری مشر هم دې نه و پرېښود د 14 اگست په ورځو کې ورلاول مایک په سپېږمو کې ورمنډلو او بیا یې ورله دغه بابا د بار بار منع کولو باوجود په خوله کې باجه ورکړه چې دا باجه ووهه او چې هغه بوډا بابا غریب هم د دې په وینا باجه ووهله نو بیا ورته دا وایي چې څومره بې خوند آواز دی د باجې خیر دی وخه زه مزاق وخه زه دا اوس ګوره جی حاجی صاحب دې خوند بدرنګ آواز اوس نور خو پرېده خو چې دا روډ په غاړه ناس دی اوس پینګری بوډا غریب سرم دا دو روپیز مایک والا داسې جاهل توپ کوي بیا ظاهره خبره ده چې دا دې بوډا غریب خو هم سوک د تپوسی او ماغه د دې سپینګری بابا د دغه بیزتی تپوس کول ولا خلکو چې بیا دا کله په ډک بازار کې اوغره بونه بیا دې په سوشل میډیا چغي وال شروع کړل چې زه او صحافی موزي و عالم شکر کوي چې ژوندې تلاړي کنه زمون پښتانه خو د خپل مشرانو د عزت د تپوس د پاره ستاغوندي جاهلانو لپتندي 9 ام ام کډیو کې کوي ورلا واري خیر د دین علاوه دي د 14 اگست په ورځو کې دغه نورو ریډو والا غریبانانو لم خپل مایک بار بار خوله کې ورکاو او دا ته پوسونه بیت کول چې تاسو دا باجی ولې خرڅوي د دې باجو خو ډیر بد आवाज دی نو بای ټیک د منم چې باجی خښه نه دی د دې आवाज هم ډیر بد دی خو د عقل نه خالی شو یا دو روپیز مایک والا جاهل انسان دا ستا تیر چاپیره چې دا گاډي دومره شور کوي او دومره هارنونه وینو دغه نه تاسو مثلا نشته چې د زیو د غریډو والا غریبانانو لم مایک خوله کې ورمنډي ورته وي چې تاسو دا باجی ولې خرڅوي په ملک کې الریډي بیروزګاری او ګرانی دومره ډیر شوی دی چې د غریب سړی ژوند مشکل شوی دی او ته ځین نور ورله پس پیګمو کې مایک ور منډي ورته وی چې تاسو دا باجی ولې خرڅوي دومره نری نو دا پر وډونو چې دی گاړو دا شور جوړ کړی دی او دا هارانو نو وینو په دغه ویډیو جوړ کړ کنه دغه بند کا دغه پونګي مونګي خلا وړي خبرې دي کتر اشتیا د قوم دومره خیر خوای نو ستا په قام باندې ستا دکانداران د ملاوټ نه ډق خوراکونه خرڅي په هغه باندې ویډیو جوړ کړ کنه ستا په قام باندې دکاندار هغه شو د خرڅي چې د نیمې نه زیات په کیوبو کې میکل ملاو شوی وي په هغه باندې ویډیو جوړ کړ کنه ستا د قام نه په ادارو په دفترونو کې رشوت یې غستا کیږي په هغه باندې ویډیو جوړ کړ کنه ستا د قام په بچو باندې په کالجونو یونیورسيټیز کې آیس چرس او نشي خرسيږي د مردان پېښور په کالجونو یونیورسيټیز کې څومره کیسز داسې راغلل چې طالب علمان د آیس چرس او نشو د لاسه خراب شو تاسو ټول ته پته ده هغه باندې ویډیو جوړ کړ کنه دا غي د پر आवाज او چت کې څوک پروواید کوي دغه نشي دغه ځوانانو ته داسې نورې په زرګو مسلې دي چې دغه د وجنه زمون قام ته تکلیف ته په هغه باندې ویډیو جوړ کړ کنه زبم بیا ایمان وینم چې او یار تاسو پرشتیا صحافیان یې د وچه صحافیان هم د ځانونو نه جوړ کړی دي نه د صحافت د الف نه خبري یو نه د بینه کل رېړو ولا غریبانان تنګوي کل یوز کې خپل
زانګو وه یو کله بل ځای کې د صحافت دې دومره شوق نو اول د صحافت کورس وکړو د صحافت اصول زده کړه بیا له مایک کلاس کې راخلا او کنه دغه وس دې نه کیږي چې د صحافت په باره کې څه زده کړو بیا دې دغه مایک نه د شوملو منداڼو جوړ کړو کور کې به شوملې شربه غریبانانو لوا مولس لې په سپېږمو کې مور منډه لا لا جمال زمونږ د زړه خبره دې وکړه قسم دې د دینه بعد بیا دا یو بل هجرا غوندې د روپیز مایک والا د ټوغکی په مرض د مرشیوي چرکس خاص شاټینګ د پښتو په بدبودارو صحافیانو کې ځان شماري خلک د اصغرچی ما په نوم پیژني د دې د بیکګراوند نه خو به تاسو واقف یې چې دا اول ډم وو خو چې په ډمتوب کې کله خپل ټینګه نه شورو د کیلې په پوست کې وخوې د وراغې د دوروپیز مایکونو والا په لیست کې اون خات او دو نمبر صحافیتوب شروع کو دغه دو نمبر صحافیتوب دوران چې کله دې د خپل کنجرتوبونو په ذریعه پښتو کې پښتو له پښتې په ښه طریقه باندې ماتې کړې نو بیا یې ځان اردو ژبې ته واړه اوس لګیا دی په اردو کې پښتو لاغه ماتې شوی پښتې نور هم ماتې هغه داسې چې نن سبا دا لګیا دی کله لاهور کله پینډۍ کله اسلام آباد او داسې نور د پنجاب په علاقو کې سره د خپل دغه دوروپیز مایک ګرځي او د خپل کاروبار چمکولو دپاره کله یو له پخلو کې مایک ور منډي او انټرویو تې اخلي او کله بله او په سمسو سمسو پکې غول خوري اوس دې ځای کې د شرم خبره دا ده چې نه دې له د صحافت چل ورځي نه ور لاغه اردو سمه ورځي او نه د چا نه د انټرویو د اخیستلو په طریقه پوهېږي خو بس مایک لاس کې نیولی او چې څه ور له پخلې ورغله لاغه چاربیتې به وایي چې په کومه خبره ذاتي طور باندې ما له غوسه راځي هغه دا ده چې کله دا په اردو کې خبرې کوي نو هغه اردو داسې ماته ګوډه وایي چې خلک یې ډایرکټ وپېژني چې دا جاهل خو پښتون دی نو بیا هغه پنجابیان ټولو پښتنو باندې بد وایي چې دا ټول پښتانه به داسې جاهلان وي لکه څنګه چې دا دله دی خو خبر نه دی چې پښتانه جاهلان نه دي بلکې د دې په شانت یو څو جاهلانو له مایکونه لاس کې ورغلي دي نو اوس پرې موږ ټول شرمی د دې نه بعد چې بیا د پښتو صحافت کومو کسانو بدنام کو هغه دي د الف خان شیرپو او د کاشف علي په نوم د روپیز مایکونو والا ډاکوان مکاران د لګانو د پردو په پیسو خپلې خېټې ډکولو والا هغه رزیلان کوم چې ټول عمر د غریبانانو کونډو یتیمانانو نه ویډیوز کړي دي په سوشل میډیا په خې ډېرې پیسې راټولې کړي دي او ولې په خپل جیبونه ډک کړي دي او چې کومې لږې ډېرې پیسې پاتې شوي دي هغه بیا غریبانانو یتیمانانو له ورکړي دي یو خو زمونږ د پښتانه هم ډېر زر ایموشنلی بلیک میل کیږي هغه داسې چې اړو دی خبرې ته ګوري نه چې دا پیسې چاله ځي خو چې بس داسې یو ویډیو وویني چې یو غریب پکې جاړي شاته ورته د غم ساز لګېدلی نو بس پیسې ورله لیږي او دا پته ورته نه وي چې هغه پیسې داسې د لګانو لزی او دیو ته اول خپل جیبونه ډکوي هم په دغه چلونو دی رزیلان خپل جیبونه او بینک اکاونټس ډک کړل نو سې د پراپرټۍ کارونه شروع کړه او نن سبا د پراپرټۍ په کار کې د خلکو نه جیبونه وهي او چې تاسو کې چې تاسو څه یې نو وایي موږ صحافیان یو نیمه پښتو او نیم پښتانه د دې جالي صحافیانو د دروپیز مایکونو والو د لاسه تباه او برباد ده په دې کار کې د مکاري اداکاري او د ډرامه بازي حدونه دیو کراس کړل اوس اخري حل د دیو دادي چې په داسې دروپیز مایکونو والو د ګورنمنت د طرف نه مکمل پابندي ولګولې شي او چې کم کس مایک لاس کې راخلی او صحافیتوب کوي نو غل دي دا شرط کې خو د شي چې اول به د جرنالیزم ډیگری کوي نو بیا به صحافیتوب شروع کوي او مایک په لاس کې راخلی که د دیو باره کې دا قانون جوړ شو نو زمنګ معاشره به نیم پنیم مترقي او کې داسې ډاکوانو نه به مو خلاص شو نو بس ته یار نن د پاره هم دا کافي وو که ویډیو خو غشي وي او څوک زما د دې خبرو سره متفق وي نو دا ویډیو مخکې هم شیر کړي ورسره زمنګ یوټیوب چینل لانجمار لازمی سبسکرایب کړي را روانه ویډیو کوم علاوه کو دغه پوری د ځان ډېډې خیال ساتي د خدای په امان موږ پښتانه یو په پښتو مو ځان قربان دی خبره هر سپینا کو دا زمو ایمان دی هم کا باندې صدر په سر په کول د مو پہچان دی په خوږو خبرو مړیو عزت مونږ ته بر اسمان دی تاریخ د پښتنو ګورې مونږ چان نه یریږو